صحیح تاسو تشریف فرمایئ تاسو هم کېنئ تاسو کېنئ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. I'm starting with the 99 names of Almighty Allah, the most merciful, the King of the Kings, and the revitalizer of this eye-catching and beautiful universe. First of all, I, with the core of my heart, would love to present a very special thanks to the principal of this school, all the staff members, all the students, and especially our Honorable Chief Advisor, Sir Assistant District Education Officer, Nazir Mulakhil, for giving us your precious time to have us here. So thank you very much for having us here. Especially I'm very thankful to all the students of this institution for listening us extremely attentively. They listened to the students extremely attentively, and I really congratulate you. Have been extremely happy over the mood to listen you all because you asked extremely very beautiful questions. These questions were quite important, and I will also try my best to answer all these questions. The makina ho zamanga procedure or tariqa kar da si چې څومره سکول نه موږ د دې نه مخکې تقریبا 15 پورې سکولز موږ وزټ کړي دي نو زما نه مخکې سټوډنټس پریزنټیشن وکړي هلته موږ له وخت لاړ شو ډېر واړه اوږد پریزنټیشن وکړي بیا واړه سوالات هم وکړي زما نظر په هغه سوالاتو باندې چې دا واړه څه قسم سوالات کوي او د واړو د څه مسایل دي نو بیا زه د خپل حده پورې کوشش وکړم د جناب اسسټنټ ډسټرکټ ایجوکیشن افیسر نظیر ملاخیل همراه هغه زما مدد وکړي چې د هغه مسایل موږ حل کړو او د هغو د جوابات په سټیسفیکټري طریقه باندې وګورو نو کوم سټوډنټ چې سوالات کړي دي دا هم زه بھرپور کوشش وکم جوابات وکم دا نه مخکې زه تاسو خپل انټروډکشن وکم زما نوم کامران کمل خان دی کامران کمل خان معروف زما تعلق واړه خر کې علاقه دی واړه مامون کې هغه سره دی او د دې نه علاوه د پرسنل ډیولپمنٹ پروګرام هغه ولې سره تاسو ته خبره کوم زه فاونډر یم او دا چې کوم دلته ولاړو کوم پریزنټیشنز وکړه دا هغه پروګرام ممبرز دي او جناب نظیر ملاخیل صاحب دا پروګرام چیف ایڈوایزر دی د دې پروګرام آغاز موږ تقریبا چې څه میاشتې مخکې کړی و د کنورسا کوچینګ اکیډمي آغاز ما 15 کاله مخکې کړی و د انګلیش لینګویج اکیډمي دا کوم چې تاسو مخ ته پریزنټیشن وکړل 4 لیول سټوډنټس دي مطلب دا چې 3 لیول دی ویل دی یو لیول ډیوریشن زمونږ 2 میاشتې نو دا 4 لیول کې اوس دي مطلب 2 ماته میاشت ده نو دې لپاره موږ راغلي چې موږ تاسو ته داسې طریقې ټریکس ټیپس وښیو تاسو په خپل ځان باندې کار وکړئ په خپل ځان باندې کار کول د ته ویل کېږي پرسنل ډیولپمنټ خپل صلاحیتونو باندې کار کول خپل افکار سوچونو باندې کار کول ته ویل کېږي پرسنل ډیولپمنټ لفظي معنی څه شی په خپل ځان باندې کار کول په خپل صلاحیتونو باندې کار کول انګلیش کې یو زبردست کوټیشن ویل کېږي you are not the person you show you are the person you think you are ته هغه سړی نه کوم چې ته ظاهره چې زه یم بلکې ته هغه سړی کوم چې ته سوچ کې چې زه یم مثال کے طور پر زما مخې ته راځي په کوم انداز زما سره ملاویږي ستا کوم بورډ لینګویج دی کوم الفاظ ته زما سره په کوم انداز باندې خبرې کې خو وختم دی ګمنس کړي دي سپینې کپړې دې لګولې دي نو you are not the person you show you are ته دا سړی حقیقت کې دا کوم چې ته شو کې چې ته یې you are the person you think you are ته حقیقت کې هغه سړی کوم چې ته ځان په حواله سره سوچ کې چې زه څوک یم دوه خبر یاد ساتئ There are 2 terms of this topic, okay? One is, what do the people think about you and what do you think about yourself? خلق ستا حواله سره څه سوچ کوي او ته د خپل ځان حواله سره څه سوچ کوي Now keep here 2 things in mind, okay? What do the people think about you? It doesn't matter at all. But what do you think about you? It definitely matters a lot, okay? ستا حواله سره زه څه سوچ کوم دا هیڅ قسمه میټر نه کوي هیڅ قسمه افیکټ او هیڅ قسمه اثر پتا باندې نه کوي معاشره ستا حواله سره څه سوچ کوي دا پتا باندې هیڅ قسمه اثر نه کوي لیکن تر ځان حواله سره څه سوچ کې دا ډېر زیات غټ میټر کوي if you think that I am someone extremely special believe me you are someone extremely special but if you think that I am nothing believe me you are nothing کوئی زما په خبرو مانی that's right okay نو دې مطلب سره حقیقت کې چې ځان حواله سره غټ سوچ کول دي د ځان حواله سره پاورفل سوچ کول یا سوچ کول چې یقینا मैं कुछ कर सकता हूँ मैं आगे बढ़ सकता हूँ मैं कमाल कर सकता हूँ मैं यकीनन वहाँ पहुँच सकता हूँ जहाँ मैं पहुँचना चाहता हूँ मैं वो सब कुछ बन सकता हूँ जो मैं बनना चाहता हूँ अगर आप ऐसा सोचते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपकी मेंटेलिटी स्ट्रांग मेंटेलिटी है और इसको हकीकत में बोलते हैं पर्सनल डेवलपमेंट सब मतलब जमा अल्फाज बिया गौर सरा वरा मगर उस पूरे औरेदली उ if you want to become successful work on your will power कते कामयाब सड़े जोड़े दल غواړي نو ته خپل will power باندې کار وکا
ویل پاور مطلب دا چې یو ځل تا څه وویل بیا هغه ته څه کې. مثال که ته په تا وویله چې زه به نن نه بعد سګرټ نه څښم او ستا د دننه نه تا نفس ته دومره شکست ورکړی دی چې یو ځل تا وویل زه به سګرټ نه څښم بیا ته سګرټ نه څښې. دې ته ویل کېږي سټرانګ ویل پاور. څه سټرانګ ویل پاور. تا وویل چې زه به نن 15 وخته مونځ په جمع باندې کوم بیا ته یقینا د خپل خبر نه شاته ځې نه 15 وخته مونځ په جمع باندې کې. دې ته ویل کېږي سټرانګ ویل پاور. نو موږ ویل چې سټرانګ ویل پاور دا انتهایی امپورټنټ دی. او تاسو محمد علي جمله هم شاید اورېدلې ده. هغه وویل چې سکلز آر ناٹ امپورټنټ ویلز آر امپورټنٹ. چې سکل هنر اهم شیز نه دی بلکہ ول چې کوم دی. اقبال ہوئی چې آتا نہیں جس قوم کو دنیا میں کوئی فن تم ہو نہیں جس قوم کو پرواہ نشے من تم ہو. اقبال څه وایي تاسو فنز دا کوي. محمد علي وایي چې نه سکلز آر ناٹ امپورټنٹ ویل از امپورټنٹ. چې هنر اهم شیز نه دی فن اهم شیز نه دی بلکې ویل اهم شیز دی. دوړ کې تضاد راغلی په خبره کې کنه. هغه نه چاته پوښتنه کو چې تاسو چې دا کوم نوم جوړ کړی محمد علي دومره غټ باکسري دا خو تر د فن د وجه نه جوړ کړی ته باکسینګ شي کولې. محمد علي ویل نه ما سکل د وجه نه جوړ کړی باکسینګ د وجه ما نه جوړ کړی ما حقیقت ویل پاور د وجه نه جوړ کړی. څنګه کله چې زما د یو کس سره مقابله د جنگ په میدان کې زه ولاړم ارینا کې ولاړم پرینګ کې او کس مال سوک راکې نو بار بار داسې شي ویلي چې زه د ځمکې ته رالوېدلی یم په ځمکه باندې. نو زما سکل خو زه ښکته راګزار کړم ځمکې ته. زما سکل خو په کار رانلې لیکن چې کله زه په ځمکه باندې پروت یم زما ویل پاور ماله بېرته بار بار وایي چې محمد علي پاڅېږه تا د اوسه پورې شکست نه دی خوړلی. ته چې کله رینګ ته راتلې تا ویلو چې زه به مخاطب کس ته شکست ورکومه زما هغه ویل پاور ما بېرته را پاڅوي او زه بېرته اټیک کوم مقابله ګټمه. نو مطلب سکل امپورټنټ نه دی. مهرباني د دې مطلب دا چې سکل امپورټنټ نه دی بلکې څه شی امپورټنټ دی ویل امپورټنټ دی. محمد علي وایي زه وایم نه ویل هم امپورټنټ نه دی. دا چې کوم حوالې سره محمد علي دومره زبردست ایکسپلینیشن کوي هغه امپورټنټ نه دی. د موسټ امپورټنټ thing is emotional experience. د ټول نه امپورټنټ شی چې کوم دی هغه ایموشنل ایکسپیرینس دی. چې ستا کله ایموشنل ایکسپیرینس شته دی بیا فن هم ته په خپله باندې شی زده کولی او ویل پاور هم په خپله باندې بیا امپروو کېږي. نو زما مطلب دا چې سکل اینڈ ویل پاور بوت آر ډیپینډنټ اپن ایموشنل ایکسپیرینس. ایموشنل ایکسپیرینس ته ویل کېږي په صحیح معنو باندې تاسو وپېژنئ. تاسو زه ګارنټي در کوم پرنۍ ورځ باندې په دې تاریخ باندې د پیر ورځ ده چې تاسو به یقینا کامیاب خلک جوړیږئ. تاسو پته را انسان ایموشنل ایکسپیرینس وپېژنه د تصویرانو په شکل کې سوچ کوي. مثال کے طور پر زما چې گاڑی نو ستا ذهن ته د ګاډي تصویر راځي داسې ده که نه. زم سایکل ستا ذهن ته سایکل تصویر رالی داسې ده که نه. ستا والده نو ستا ذهن ته ستا د والدې تصویر رالی. ستاسو سکول پرنسپل صاحب شهباز شریف تصویر ذهن ته رالی. وزیر اعظم صاحب تصویر ذهن ته رالی. دیٹس کریکٹ. اوکے نو انسان تصویرانو شکل کې سوچ کوي. اوس دغه تصویران چې کله تاسو یو شي اولې سره سوچ کوئ او دغه تصویر ذهن ته راځي چې تاسو یو شي اولې سره مسلسل سوچ کوئ دغه تصویران د ویډیو شکل اختیاروي. بیا مثال کے طور پر ګوره شهباز شریف په لاره باندې روان دی تاسو امیجن کوئ ځان سره ویډیو سټارټ ده په ذهن کې. دیټس رایټ. اوکے تاسو سکول پرنسپل صاحب تاسو ته کلاس اخلي یا فزکس ټیچر فزکس پڑھاوي په کلاس کې ویډیو سټارټ ده که نه. اوس اهم خبره څه شی ده دا چې کوم ویډیو ده په دې سوچونو کې ستا په ذهن کې چې کوم دننه سټارټ دي پر روانو وخت کې ته څوک یې نه ځان چې ته به څوک یې. ځکه انګلیش کې کوټیشن ویلی کېږي after 10 years you will surely be someone. the question is who. چې 10 کاله بعد خو به انشاءالله ضرور ته څوک یې لیکن سوال لري ته به څوک یې. د اوس نه ته څوک ځان امیجن کوي چې 10 کاله بعد به زه څوک یم. ځکه د سایکالوجست مطابق کوم چې انویسټیګیټرز دي کوم چې ریسرچرز دي هغه له وایي چې who you are today is the result of what was in your mind before 5 years. چې اوس ته څوک یې دا د هغه ریزلټ دی 15 کاله مخکې چې ستا په ذهن کې چې کوم خیالات پراته وو. ځکه هغه د خیالاتو انحصار دا په خیالاتو باندې دی. دا شولې خبره باندې. نو 15 کاله بعد به مطلب ته هغه څوک یې اوس چې ستا په ذهن کې څه دي چې زه به 15 کاله بعد یم. ټیک ده. نو تا د ویډیو په حوالې سره خبره کوله چې ویډیو څه کوي په ذهن کې دا ذهن کې دنې یو سکرین لګېدلی او په هغه باندې هغه ویډیو څه کېږي بیا ډسپلی کېږي. اوس ایموشنل ایکسپیرینس ته ویلی کېږي په خپل سوچونو کې ته خپل ځان کله کامیاب اینی. مثال کے طور پر چې مانا الله تعالی هم راضي دی زه د انسانیت هم خدمت کوم زه عبدالستار ایدیمه زما سره سیکیورټي هم را سره زما عزت هم شته په دنیا کې زما نوم هم شته دی زما مور او پلار هم زما نه خوشحاله دي او زه چې کله یو ځای ته ځم هلته زما د موجودګۍ نه اثر راځي. اردو کې ویل کېږي اگر آپ کے آنے کی وجہ سے اس دنیا پر کوئی اثر نہیں پڑا تو یقین کیجئے کہ جانے کی وجہ سے بھی کوئی اثر نہیں پڑے گا. که ته دنیا ته راغلی یا زه دلته رالمه
یا زه دنیا ته رالم زه یوې علاقې ته لاړم هلته زما د تلو د وجې نه یا دنیا ته د راتلو د وجې نه څه اثر پرې نه وته نو دنیا نه د تلو د وجې نه به چې د دنیا نه لاړم څه اثر به پرې نه وځي پوهېږه خبره باندې درس ګټ اوکې ښه نو ته لس کاله بعد څوک اینې ځان کامیاب ویني او د هغه نه چې تا ته کوم موټیویشن میلاویږي دغه موټیویشن ته ویلی کېږي ایموشنل ایکسپیرینس څه ورته ویلی کېږي ایموشنل ایکسپیرینس اوس دلته یاد ساته په دې خبرو ځان پوهه کړه ټیک ده د انسان چې کوم سوچ دی دننه د دې دوه دا یو فیکټري ده حقیقت کې او د دې دوه ډپارټمنټس دي دوه شعبې دي یو ته ویلی کېږي ډیزایننګ ډپارټمنټ او بل ته ویلی کېږي پروډکشن ډپارټمنټ کوم چې پروډکشن کوي پروډکټیو ډپارټمنټ دی ډیزایننګ ډپارټمنټ مطلب دا چې ته د ځان لپاره څه قسم مستقبل ډیزاین کې زه ته خپل ډیزاین ډپارټمنټ کې لکه تاسو کله فیکټري کې وګورئ یو ډیزایننګ ډپارټمنټ هغه یو پروډکټ ډیزاین کوي دا په داسې انداز باندې جوړیږي پېښولي نو هغه تصویر بیا هغه پروډکټیو ډپارټمنټ ته ولیږم چې پروډکشن کوي نو هغه بیخي هغه شان شیز تحریک کوم چې ډیزایننګ ډپارټمنټ والا رالیږلی هغه شیز بیا ته پروډکټ کوي او هغه بیا سیل کوي بار ته نو ستا په ذهن کې چې چل کېږي چې تا څه تیار کړل ډیزایننګ ډپارټمنټ کې چې زه به څوک یم پر اړوند کې ځان دپاره څه مستقبل ډیزاین کو نو دا چې چل کېږي بیا ستا د دماغ یو بله حصه ده چې هغه ته تاسو تقدیر وایي لک ورته وایي هغه ته پروډکټیو ډپارټمنټ ویلی کېږي هغه ډیزایننګ ډپارټمنټ یې هلته لیږي وایي خبره باندې او بیا چې چل کېږي چې هغه چې کوم ته تاسو لکه او تقدیر وایي ته پروډکټیو ډپارټمنټ ویل کېږي بیخي هغه څه کېږي ستا په زندګۍ کې چې کوم تا ډیزاین کړي او موږ ته قرآن کې الله تعالی ویلي چې زه د انسان سره هغه معامله کوم کوم چې هغه زما نه امید لري وایي خبره باندې نو دا چې چل کېږي حق کې دا دې ته ویل کېږي تھاٹ پروسیس ته ویل کېږي اسټرانګ مینټلټي ټو تھنک بیگر اوس ما تاسو ته ویل چې خلک هم ستاسو حوالې سره سوچ کوي یاد ساتئ لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں اس سے آپ کی شخصیت پر کوئی فرق نہیں پڑتا لیکن آپ اپنے بارے میں کیا سوچتے ہیں اس سے آپ کی شخصیت پر بہت بڑا فرق پڑ سکتا ہے یاد ساتھ ٹیک دا لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں آپ اس کے بارے میں مت سوچئے کیونکہ یہاں پر ایک بات انتہا اہم ہے جب انسان لوگوں کے بارے میں سوچنے لگتا ہے تو پھر یقین کیجئے گا اس کا جینا حرام ہو جاتا ہے کیونکہ لوگ کیا کرتے ہیں جب تک آپ کامیاب نہیں ہوں گے میں اکثر کہتا ہوں جب تک آپ کامیاب نہیں ہوں گے لوگ آپ کو کامیاب ہونے نہیں دیں گے اور جب آپ کامیاب ہو جائیں گے لوگ آپ کو کامیاب رہنے نہیں دیں گے دا اصول کائنات جوړ شي ټیک دا لاول به خلک کوشش کوي ته کامیاب نشي او چې کله ته کامیاب شي به خلک کوشش کوي ته خپل پوزیشن نه ښکته راګوزار کړي پښه خبره مانی مطلب شهباز شریف وزیر اعظم د عمران خان وزیر اعظم ولاول دیو کوشش کوي د وزیر اعظم جوړ لشي و چې وزیر اعظم جوړ شو ابل کوشش کوي ښکته راګوزار کوم د عمران خان سم دغه شان چل کې د لاول جوړ لشي جوړ شو ښکته راګوزار کوم تر ټول کائنات اصول لغه شان تلي خلک دغه شان ته چل کوي لیکن د دې سره اوس مطلب څه بل خلکو په باره کې سوچ نه کوي چې خلک ستا باره کې څه سوچ کوي هغه غونډ عمر غواړي ته ناکام شي صرف ته پر ځان اولې سره سوچ کوي او څنګه سوچ به کوي بیا غټ سوچ څه غټ او خلک څه وایي ګوره your important quotation تاسو ته کوټ کوم ټیک دا people say that if you want to become big think a little bigger but I say that if you want to become big think very bigger why do you think a little bigger کته خلک ته سوي کته غټ سړی جوړېدل غواړي موټیویشنل سپیکرز واوري قابل خلک واوري هغه دا خبره اکثر کوټ کوي کته غټ سړی جوړېدل غواړي نو لږ غټ سوچ کاوه څه وایو لږ غټ سوچ کاوه حالانکه کته غټ سړی جوړېدل غواړي نو سم غټ سوچ کاوه لږ غټ سوچ ته ضرورت دی وایو خبره باندې I always say, okay, that thinking small is the biggest crime. If you think small, you are the biggest criminal. Take that. وړو کې سوچ کول ټول نه غټ جرم دی. کته وړو کې سوچ کول ټول نه غټ مجرم دی. وایي خبره مانی ځکه ته د وړو کې کار د پاره د یو وړو کې انسان جوړ د پاره دنیا ته نه ویل لګل کنه. وایي خبره مانی نو غټ سوچ کول مطلب دا ضروری دی. تاسو کله علما اورئ نو علما چې کله د جهالت ډیفینیشن کوي او هغه د قرآن نه ثابتوي نو هغه درې ډیفینیشن کوي د اګنورنس خبره کوم باربیرینزم چې ورته ویل کېږي جهالت یو هغه لوي چې having no idea لکه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قرآن آیات دی چې هغه خلک چې هغه پوهېږي او هغه خلک چې هغه نه پوهېږي دا برابر نه دي ټیک ده نو هغه لوي چې یو هغه خلک چې هغه نه پوهېږي هغه جاهل دي آیډیا ورسره نشته دی دا څه شی هغه وایي جاهل دی دویم هغه ډیفینیشن کوي چې لاز اف سیلف کنټرول از کالډ اګنورنس چې کله ستا په خپل ځان باندې په خپل نفس باندې کنټرول نه دی ته اګنورنس ویل جهالت ویل کېږي لکه تاسو پته راکړه چې موسی علیه السلام خپل قوم ته ویلي تاسو غوا الاله کوي هغوی موسی علیه السلام نه بار سوالات کول چې تور الاله کو سپین الاله کو غټه کو وړوکې زړه که ځوانه دا سوالات هغو کول نو د دوران کې موسی علیه السلام یو جمله وویله دلته چې کوم حافظ ناست یا به زما مدد وکړي ځکه زه حافظ نه یم چې اعوذ بالله ان اکون من الجاهلین موسی علیه السلام ویلي زه په الله پسې بهنه غواړم
چې چرته زه د جاهلو نه نشم و د جهالت مطلب څه دی تاسو ته پته را په داسې موقع باندې به موسی علیه السلام څوک واخه پوه شو خبره باندې نو هغه وویل چې داسې څوک وام په دې ټایم کې ځکه دومره جاهله سوالات تاسو کوئ په زول سواله اوس غوا هلاله کوي غوا هلاله کوي که نه که توی که سپینه کار کوي ملاله وي بیا وروسته چې کله هغو دا سوالات کول نو شرایط هغو ته سخت شولو بیا به 40 کاله پسې بیا ګرځېدل نو موسی علیه السلام ویل چې اس نه چې زه خپل کنټرول چې کوم په خپل ځان باندې دی هغه لاس کړم نو په الله پسې پناه غواړم پوه شوې نو هغه وایي چې جاهل لفظ موسی علیه السلام ویل چې زه جاهلان نه نشم نو جاهل موسی علیه السلام څه ته وایو چې لاس اف کنټرول په ځان باندې کنټرول نه دریم ډیفینیشن هم انتهای امپورټنټ علما کوي چې مایندلیسنس از کالډ اګنورینس چې کله انسان سوچ نه کوي دا ټول نه غټ جاهله سړی دی او بار بار په قرآن کې الله تعالی په هغه خلکو باندې بار بار د خلکو نه شکایت کوي چې کوم خلک سوچ نه کوي الله دا خلک سوچ ولې نه کوي دا خلک سوچ ول نه کوي دا خلک سوچ ول نه کوي اوس یا ساتي سوچ خو تاسو تھرو آوټ د لایف کوئ زندگی بر اوس که تاسو ناسم سوچ کې زما ول سره سوچ کې زما خبر ول سره سوچ کې پلار روانم سوچ کې چې پلان کیږي دا به زما سوچ خو تر دې نه خو ځان لري کولای نشي لیکن دلته مطلب څه شي حقیقت کې why don't you think bigger تاسو غټ سوچ ولې نه کوي تاسو ته پته را دا اوس پورې به یو جمله ما ویله د وړو ته مې ویلې وه په کلاس کې ولکه په پریزنټیشن هم زما نه مخکې د سکای از د لیمټ جمله څه شی د سکای از د لیمټ د سکای از د لیمټ د جملې مطلب دا چې په دنیا کې هر کار ممکن دی د جملې نه ثابت دی داسې چې د سکای از د لیمټ اصل کې د دنیا حد هغه لوی اسمان دی څه شی دی اسمان دی او اسمان ته هغوی ساینټسټ رسېدلي دي سپوږمۍ ته رسېدلي دي پوه شوې نو هلته خلک ورسېده نو د سکای از د لیمټ اوس مطلب په دنیا کې څه شی شو هر څه ممکن شولو څه شولو ممکن شولو لیکن اوس دا جمله چې کوم دا غلطه ثابته شوې ده The sky is not the limit. Actually, the mind is powerless. Okay? چې اسمان حد نه دی ستا سوچ حد دی چې د کوم حد پورې ته سوچ کې بس ستا د کامیابۍ حد دی که ته غټ سوچ کې the world is your oyster بیا دنیا ډېره غټه ده اوس تاسو ته پته فزکس دلته چې فزکس کوم ټیچر دی په دې خبره باندې زبردست پوهېږي ساینټسټ چې کوم دي ستورو ته رسېدلي دي او بیا چې کله دا ستوري مړه شي هغه ته دا الله بیا هولي پلیس وایي یا څه شی ورته وایي په خپل الفاظو کې اوس دغه هولي پلیس ته هغه نه رسېدلي خو دا ډسکور نه کوي چې دا څه شی دی حقیقت کې دا هولي پلیس دې ته ونه رسېدل هغه الله پوهېږي ریسرچ سټارټ دی په دغه باندې د هغه نه اخوان دي تلي ټیک ده نو مطلب دا هغه لوی د سکای از د لیمټ لیکن اقبال څه وایي چې اگر آپ کی سوچ بڑی ہے تو پھر آسمانوں سے آگے جہاں اور ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے بیا دغه فزکس نه بلکې ستور نه اخوا اسمان نه نور هم شته جهان نه نور هم شته لیکن چې ستاسو سوچ کله غټي څه غټي نو زما مطلب حقیقت کې سره تاسو غټ سوچ وکړئ ځان اولې تاسو یقینو کې کمال شي کولای تاسو الله تعالی صلاحیتونه درکړي طاقتونه درکړي قوت درکړي ټیک ده تاسو کوشش وکړئ په دغه صلاحیتونو باندې کار وکړئ او په دغه صلاحیتونو باندې کار کولای ته پرسنل ډیولپمنٹ ویل کېږي په خپل کانفیډنس لیول باندې کار وکړئ د ځان لپاره غټ سوچ وکړئ زه به څوک جوړېږم په روان وخت کې دا خبره خو انتهای اهم ده تاسو اے پی جے عبدالکلام کوم چې د انډیا صدر دی تیر شوی دی سوړي د انډیا صدر و او هغه د انډیا د پر اټامیک بم هم جوړ کړی دی څنګه چې پاکستان د پر ډاکټر عبدالقادر خان جوړ کړی هغه نه یو کس ته هغه واده نه وکړی مسلمان و اے پی جے عبدالکلام د اے دغه د ډېر نیکه نوم و دا پی نه چې بیا دغه د نیکه نوم و دا جې د پلار نوم و دغه نوم راته عبدالکلام د خپل نوم و نو دا اے پی جے عبدالکلام نه چا تپوس وکړ تا واده ولې ونه کو تا واده نو هغه ویل زما په زندګۍ کې جی ایس و د جی ایس مطلب لیکن د جی ایس نه زما مراد خلک وایي تاسو جی ایس پیدا کوي ټیک د جی ایس باندې پوهه کوم څه مطلب دی لیکن د جی ایس نه زما مراد ګل سټیټمنټ نه و ګل مطلب لړکی ګل سټیټمنټ نه بلکې جی نه مراد زما ګول سټیټمنټ و زما څه ګل سټیټمنټ نه و راسه ګول سټیټمنټ راسه زما توجه صرف په منزل باندې وه زه واده ته وزګاره شوی نه یم پوه شولې زما خبره باندې نو دا هغه خلک دي دا لیوني خلک دي پوهېږي خبره باندې که نه دا په خپل منزل لپاره داسې شي وي ټیک ده چې فوکس دا فوکس لپاره تاسو وایي که نه اف او سی یو اس فالو ون کورس انټل سکسیس د کامیابۍ پورې صرف یو کورس د الله فالو کوي اوس هغه زندګۍ مقصد دا چې هغه خپل ملک چې هغه څه محبت دی انډیا هندوستان هغه نه قابل تسخیر جوړول د هغه زندګۍ مقصد و بیا مسلمانانو خدمت کول د انسانانو دپاره چې کوم دی هغو خدمت کول د هغه مقصد و پکې هغه جوړ تللی و دې ته غټ سوچ ویلی کېږي یو خبره بله که تاسو د سکول ته راځئ یاد ساتئ چې زه وړوکی ډاکټر جوړ شم کلینیک جوړ کړم چې سبا نه را نه شئ سبا نه را نشي که تاسو وایئ چې ما ته وړوکي شان نوکري میلاو شي په یو دفتر کې چېرته ناست یم چې سبا نه را نه شي یقین وکړئ په دنیا کې 950 کروڑپتیان دي په هغو کې یو هم تعلیم یافته نشته دی ټول ان ایجوکیټډ دي پوه شولې خبره باندې 950 کروڑپتیان دي په دنیا کې تاسو که دلته راځئ چې زه عبدالستار ایدي جوړ شم نو بیا راشه دلته که دلته راځئ چې ډاکټر عبدالقادر خان جوړ شم نو بیا راشه که دلته راځي چې ډاکټر علامه محمد اقبال جوړ شم نو بیا دلته راشه که دلته راځي چې عمران خان جوړ شم شهباز شریف جوړ شم او د انسانیت خدمت وکړم په صحیح معنو باندې بیا دلته راشه پوهېږه خبره باندې دغه رزق وعده الله کړي 30-35 زره روپۍ به الله درکوي پوهېږه خبره نو غټ سوچ کول دي څه کول دي
अच्छा, सर काफ़ी था तुम रखा ना